أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. دی آیت مبارکه کې د ایام معدودات تعین کوي چې دغه د شمار د ورځو روزي نیول کم چې پتا سو پرشي دي هغه د رمضان میاشت او بیا د دې میاشتې فضیلت چې دی نو هغه بیانېږي او بیا د دې میاشتې حق ذکر کوي او د دې میاشت کې الله تعالی چې کوم آسانی کړی ده د هغه آسانی تذکره کوي یو ځل بیا سره د دینه چې مخکې د هغې یو پیر ذکر شوی دی فرمای شهر رمضان میاش د رمضان یعنی گویا چې دا خبر دی او مبتدا معذوف دی تلکا یعنی آغا تلکا براجی شي د ایام معدودات تا یعنی آغا د شمار روزي کم چې د هغې روژه په تاسو فرض کړلی شوې ده هغه د رمضان میاشت ده الذي انزل فيه القرآن دې کې د رمضان د میاشتې فضیلت بیانوي چې دا میاشت دومره عظیمه میاشت ده چې په دې میاشت کې قرآن پاک نازل شوی دی نو قرآن پاک خو په 23 کال کې 30 کال کې نازل شوی دی په مختلفو موقعو باندې دې باره کې هغه څه اقوال د مفسرینو دي چې یا دا مراد دی چې قرآن پاک د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان ته د رمضان په میاشت کې نازل شوی دی او بیا د اسمان د دنیا د اسمان نه په 30 کال کې په مختلفو موقعو باندې لږ لږ نازل شوی دی او یو توجیه دا کړلی شوی ده چې د رمضان میاشت هغه میاشت ده انزل فيه القرآن چې د دې په فضیلت کې قرآن پاک نازل شوی دی قرآن پاک د دې فضیلت په خپله بیان کړی دی او یا دا ده چې په قرآن پاک کې د دې فرضیت چې دی هغه بیان شوی دی هدى للناس دغه بیا په سوره قدر کې دا ذکر کړی دی چې دا قرآن پاک د قدر په شپه باندې نازل شوی دی نو دغه د قدر شپه چې ده بیا چونکې په رمضان کې ده د دې د وجې نه په دې کې څه تعارض نشته دی یعنی مخالفت نه راځي سوره قدر کې د رمضان نزول شب قدر ته شوی دی او په سوره قدر کې د رمضان د نزول تذکره په شب قدر کې شوی ده او دی آیت کې په رمضان کې شوی ده نو دغه شب قدر په رمضان کې چون کې دی
د دې د وجې نه دا ستعرض نه دی. فرمای هدى للناس، دا قرآن پاک چې دی دا د خلقو د پاره هدایت دی. دا رمضان میاشت چې دا هم د خلقو د هدایت د پاره یو میاشت ده چې په دې کې د خلقو تزکیه کیږي، صفائی راځي. او ځکه چې رمضان دا د رمز نه دی، سوځولو ته وایي. او دا هم د رمضان روزه چې دا د مؤمنانو ګناهونه وسوځي. نو فرمایي چې رمضان هم د هدایت میاشت ده او دا قرآن پاک چې په دې کې نازل شوی دی دام د هدایت کتاب دی. وبینات من الهدى، او په دې کې د هدایت واضح نښې دي. والفرقان، او دا قرآن پاک ذریعه ده د فرق کولو په منځ د حق او د باطل کې. په دې سره د حق او د باطل فرق آغا کیږي. لکه څنګه چې نن سبا زمونږ په مسلمانانو کې مختلف فرقې دي. هر فرقه وایي زه په حق یم او بل په ناحقه دی. دغه شانتي صورتحال دا په یهودو، نصرانیانو کې، عیسایانو کې جوړ شو. او هغوی چون کې خپل کتاب چې دی پای کې تحریف کړو، نو دا تحریف د وجې نه د هغې د هدایت هغه عنصر قدرې ګډوډ شو. نو الله تعالی چې کله قرآن پاک نازل کړلو نو د هغوی دپاره ګویا چې د فرق کولو ذریعه میلاو شوه چې اوس څوک په حق دي او څوک په ناحق دي. او په دې دور کې هم داسې ده. په دې دور کې هم چې کومه ډله د قرآن پاک سره احادیثو سره څومره یو شانتي راځي دا زیات په حق دي. نو فرمایي چې دا هدایت دی د خلقو د پاره او په دې کې د هدایت واضحه آیاتونه دي، نښې دي. او د حق او د باطل په منځ کې د فرق کولو ذریعه ده. فمن شهد منکم الشهر، نو چا چې بیا موندل ستاسو نه دا میاش، کم کس چې په دې میاش کې حاضر شو، چاته چې د دې میاشتې علم وشولو دا میاش په چا باندې راله، فلیصمه، نو روجې دې ونیسي د دې. دا د امر صیغه ده. او مونږ عرض کړو چې وعلى الذين يطيقونه فديه، دا دغه آیت لپاره ناسخ دی. کم سهولت چې په ابتدا کې په رمضان کې ورکړو هغه سهولت بیا په دې آیت سره منسوخ شلو. نو چې کله دغه سهولت کې یو سړی د فدیې طاقت لري نو دی د روژې نه نسی فدیه دی ورکوي، دا یو سهولت و. نو دلته کې فرمایل چې نه، بلکې چا باندې چې دا میاشت راغله دی بیا روژې نیسي. نو دلته کې وهم پیدا شولو چې مخکې خدا هم ذکر کړو که څوک بیماری یا مسافری د هغه دپاره د روژې هغه نه نیول جایز دي. نو دلته کې دوباره د هغې تذکره وکړله چې دغه رخصت چې دی دا اوس هم شته، د سفر د وجې نه او د بیمارۍ د وجې نه
د روجې نه نیول دا وسم جایز دی. البته دغه یو حکم چې دی دا منسوخ شولو که یو سړی د روجې طاقت د یو سړی د فدیې طاقت لري نو روجه دې نه نسی، هغه حکم په دې سره منسوخ شو. نو فرمای ومن کان مریضا او څوک چې بیمار او علی سفر یا په سفر باندې فعدت نشمار دے من ایام اخر د نور ورځو. مخکې آیت کې د دې تفصیل ذکر شوی. یرید الله غواړي الله تعالی بكم اليسر پتاسو باندې اسانی، الله تعالی پتاسو باندې اسانی کول غواړي. ولا یرید بكم العسر او پتاسو تنگی او مشکلات نه راولي. ولتکملوا العدة د دې لپاره چې تاسو شمار پوره کړئ. دغه کم شمار د روجو چې دی دا پوره کول دی. نو که یو سړی په رمضان کې صحتمند هم دی او مسافر هم نه دی نو دی دغه میاشتې روجې ونیسي، او که دی مسافر دی یا دی بیمار دی او څو روجې د خوړلي نو بیا دې په نور ورځو کې هغه شمار پوره کړي. نو فرمایي چې د دې لپاره چې تاسو پوره کړئ شمار. ولتکبر الله او د دې لپاره چې تاسو لوی وکړئ د الله تعالی، تکبیر ووایئ د الله تعالی علامه په هغه طریقه باندې هداکم چې تاسو ته یې ښودلې ده. او مفسرین فرمایي چې د دې نه مراد خو یا مطلق د الله تعالی عظمت کبریایی د رمضان په میاشت کې کول، بیا خاص طور باندې په اختر کې تکبیرات زوایده کم چې د اختر په مونځ کې دي دغه مراد دی. یا د اختر د مانځه نه مخکې چې کله یو سړی عیدګاه ته ځي او ځان سره تکبیرات تشریق وای، دغه شانتي د اختر مانځه نه پس ویل یا د لوی اختر په موقع باندې د فرض منځون نه پس په ایام تشریق کې تکبیرات تشریق ویل مراد دی. ولعلکم تشکرون او شاید چې تاسو شکر ادا کړئ. دا د الله تعالی هغه احکامات دي چې دا انسان د حیوانیت نه انسانیت طرف ته راولي، انسان د خودغرضۍ نه خدا ترسۍ طرف ته راولي، د انسان د زړه نه هغه حسد او کینه بغض ختمی او دشمنی نفرت ختمی او پزړونو کې محبت پیدا کوي، همدردی پیدا کوي. نو فرمایي چې دا ډیر لوی عظیم نعمت دی. نو دا چې چاته حاصل شي خود به خود به شکر ادا کوي. نو یو دغه شکر شولو، او بل د دې میاشتې شکر دار چې د دې د پوره آداب سره د دې د فریضه چې هغه د رمضان روزي نیولې دغه حق ادا کړل شي، دا د دې شکر ادا کول. شهر رمضان الذي میاش د رمضان هغه میاشتا انزل فيه القرآن چې نازل شوی په دې کې قرآن پاک، هدى للناس چې هدایت ته د خلقو د پاره، وبینات من الهدى او واضح نخدي د هدایت، والفرقان او فرق کون کې پمنځ د حق او د باطل کې. فمن نها سوک شهیدا چې بیای مندلا منکم استاسو نا شهر دامیاش فلیسومه نروجی دی ونسی د دې میاش. ومن او ها سوک
کان چی مریضن بیمار او علی سفرین یا په سفر باندې فعدت نشمار دے من ایام اخر د نور ورځو یرید الله غواړي الله تعالی بكم اليسر پتا سوانه اسانی ولا یرید بكم العسر او نه غواړي پتا سوانه تنګي ولتکملوا العده او د دې لپاره چې تاسو پوره کې شمار ولتکبروا الله او د دې لپاره چې تاسو لوی وکړئ د الله تعالی علامه په هغه طریقه باندې هداکم چې تاسو ته خودلی ولعلکم تشکرون او شاید چې تاسو شکر ادا کړئ. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. پروردگار زموږ دا ناسته په خپل دربار کې قبول کړي. پروردگار دا زموږ د آخرت لپاره ذخیره وګرځي. پروردگار د مرګ نه مخکې موږ ته په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.